بسم الله الرحمن الرحیم. ډیرو قدرمنو مسلمانانو ورونو او خویندو، لکه څنګه چې په دوهمه برخه کې مو د صحابه کرامو او تابعینو د اعمالو په کثرت باندې د بیلګې په توګه څو مثالونه پیش کړه، نو دریمه برخه مو د دې حدیث د تشریح لپاره ځانګړې کړې. له کوم حدیث نه چې زموږ بعضې ورونه استدلال کوي چې له 3 ورځو نه مخکې د قرآن ختمول جایز نه دي. خو د دې حدیث د تشریح نه مخکې زه باید د تمهید په طور باندې دا خبره تاسو بیان کړم چې د قرآن او د حدیث په تشریح او پوهه کې موږ د علماو د اقوالو محتاج یو. که موږ د علماو د اقوالو په رڼا کې په قرآن او په حدیث ځان پوه نه کړو، نو د دې خبرې قوي امکان شته چې د هدایت پر ځای برعکس گمراه شو. د بیلګې په توګه به زه یو مثال صرف تاسو ته درکم، ګرچې مثالونه زیات دي. هغه دا چې د بخاري شریف حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: لا ایمان لمن لا امانت له ولا دین لمن لا عهد له. د دې حدیث مفهوم دی چې هغه سړی ایمان نه لري څوک چې امانت نه لري، یعنی په امانت کې خیانت، او هغه سړی دین نه لري کم سړی چې په وعده وفا نه کوي، یعنی په وعده کې وعده خلافي. اوس د دې حدیث ظاهري الفاظ ته باید وګورو، خصوصا دویمه حصې ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې په خپله وعده وفا نه کوي هغه دین نه لري، یعنی هغه بې دینه دی. نو اوس فکر وکړئ چې په دنیا کې کوم مسلمان دی چې هغه نه وعده خلافي نه وي شوي، او رسول الله صلی الله علیه وسلم د وعده خلافه سړي په باره کې وایي چې هغه دین نه لري، یعنی هغه بې دینه دی. چې کوم انسان بې دینه شو، دین نه لري، نو هغه څه شی شو؟ لا محاله هغه کافر شو. په دې چې دین لري خو کافر دی، کافر دین نه لري. نو دا د حدیث ظاهري الفاظ دي، اما د حدیث مفهوم دا شی دی چې کوم سړی وعده خلافي کوي د هغه دین کامل نه دی، دین نه لري، یعنی کامل دین نه لري. نه دا په دې معنی چې هغه بالکل دین نه لري یا خو د نخسه هغه کافر دی. همداشان که دغه حدیث چې زموږ بعضې ورونه ته استدلال کوي چې په هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې کوم سړی چې د 3 ورځې نه مخکې قرآن ختموي هغه په قرآن نه پوهیږي، یعنی غور او فکر او تدبر پکې نشي کولی. د دې حدیث هم مقصد دا شی دی چې په دې حدیث کې د غور او فکر نفي شوی دی، چې غور او فکر پکې نشي کولی، اما د الفاظو د تلاوت نفي پکې نه ده شوی. معنا دا ده چې یعنی غور او فکر خو نشي کولی، خو د الفاظو د ثواب نه محروم نه دی، هغه د الفاظو د تلاوت ثواب بیا هم ورته حاصلیږي. او دا خبره هم زه د ځانه نه کوم، بلکې دا خبره د بل حدیث نه ثابته ده چې د ترمذي شریف حدیث دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای: من قرأ حرفا من کتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر امثالها لا اقول الف لام میم حرف ولكن الف حرف ولام حرف ومیم حرف. د دې حدیث مفهوم دا شی دی چې څوک د کتاب الله یعنی قرآن کریم نه یو حرف لولي هغه ته به یو نیکی ده، او یو نیکی هغه 10 برابر. او زه دا نه یم چې الف لام میم یو حرف دی، بلکې الف هم یو حرف دی، لام هم حرف دی، او میم هم یو مستقل حرف دی. یعنی که څوک یو ځل الف لام میم لولي نو هغه ته الله تعالی په 10 نیکیانې ورکوي. دلته هغه د نکتې او اساسي خبره قابل د غور خبره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې بیان کړې ده، هغه مثال د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایي چې زه دا نه وایم چې الف لام میم یو حرف دی، د الله رسول مثال د الف لام میم ورکوي. حال دا چې په دې خبره ټول علما ښه خبر دي چې الف لام میم دا د حروف مقطعاتو د جملې نه دی، او حروف مقطعات مبارک علما دا فرمایي چې د دې په معنا څوک نه پوهیږي، دا د الله او د رسول په منځ کې یو راز دی. یعنی اشاره دی خواته ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې مثال په بیانولو سره داسې وفرمایل چې که څوک د قرآن په ترجمه او مفهوم باندې پوهیږي او که نه پوهیږي، دغه الفاظ چې لولي په دې باندې الله تعالی ورته په یو حرف په بدل کې 10 نیکیانې ورکړي. همداشان دا د کفارو او یا د بعضې روشن خیالانو دا انتقاد او اعتراض هم د دې مثال په ورکولو سره رفع کیږي چې هغه دا وایي چې تاسو د قرآن په معنا او ترجمه باندې پوهیږئ. نو چې کله مسلمانانو ته وایي چې نه پوهیږو، نو هغه بیرته دا اعتراض او انتقاد کوي چې نو څه فایده چې تاسو قرآن لولئ، په معنا یې نه پوهیږئ او اصل لولئ. موږ که تورات یا انجیل یا کوم کتاب لولو خو د هغه ترجمه لیکل شوې ده، موږ په ترجمه پوهیږو، نو بیا یې موږ لولو، او تاسو یې هسې لولئ. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې مثال په ورکولو سره هغې خلکو ته هم دغه جواب ورکړ چې که مسلمان د قرآن په معنا پوهیږي او که نه پوهیږي، دا د خدای پاک خپل یو مهرباني ده چې خدای پاک بس دغه حکم کړی دی چې څوک پې پوهیږي او که پې نه پوهیږي. که پې پوهیږي د هغه ثواب بیل دی، او که څوک پې نه پوهیږي دغه الفاظ یې چې لولي په دې الفاظو باندې په یو ټکي باندې زه خدای هغه انسان ته 10 نیکیانې ورکوم، نظر دغه بنده په اخلاص باندې. بله خبره دا ده که چېرته موږ د
بعضې ورونه چې د دې حدیث نه استدلال کوي د هغوی دا خبره ومنو چې سمه ده د خدای رسول فرمایي چې د دې ورځ نه مخکې چې څوک قرآن ختموي هغه په قرآن کې غور او فکر نشي کولی. سوال دا دی چې آیا هر مسلمان د دې خبرې توانایي لري چې هغه په قرآن کې غور او فکر وکړي؟ کومو خلکو چې صرف ظاهري الفاظ د قرآن لوستي دي هغوی به په قرآن کې غور او فکر څنګه کوي چې په معنا یې نه پوهېږي، په ترجمه او په تفسیر یې نه پوهېږي. ډېری داسې مسلمانان دي چې هغوی د قرآن په تفسیر باندې نه پوهېږي. داسې خلکو ته 3 ورځې خو څه چې که چوی ته مونږ دوی ته 3 کاله وخت هم ورکو، په 3 کالو کې هم دوی قرآن ختم کړي، نو بیا هم دوی په دې خبرې توانایي نه لري چې هغوی په قرآن کې غور او فکر وکړي. ولې چې هغوی د قرآن په تفسیر نه پوهېږي، هغوی په ترجمه نه پوهېږي. درېیمه خبره دا ده چې کم خلک چې د قرآن په تفسیر او ترجمه پوهېږي آیا هغوی دپاره په 13 سپارو د قرآن کې 3 ورځې کافي دي؟ په 3 ورځې کې هغه په قرآن کې څومره غور او فکر کوي؟ د خلکو عمرونه پکې تیر شول، هغه په قرآن کې د غور او د فکر او تدبر نه خلاص نه دي، عمرونه یې پکې تیر شول، د دنیا نه لاړل، هغوی بیا هم د قرآن په علمي نکتو باندې پوه نه شول او ځانونه یې عاجزه ګڼي تر اوسه پورې. نو معلومه دا شوله چې د دې حدیث مفهوم دغه دی، الله تعالی دا نه غواړي چې هیڅ بنده د قرآن د فیض نه محرومه شي، بلکې څوک چې پکې غور او فکر کوي هغه څوک دي، هغه لپاره بیل فضایل بیان شوي دي. لکه د مسلم شریف روایت دی من سلک طریقا یلتمس فیه علما سهل الله به طریقا الی الجنه، او په بل روایت کې راځي وان الملائکه لتضع اجنحتها لطالب العلم. معنا دا څوک چې د لاره اختیار کړي چې په هغه کې علم حاصلوي او نو هغه ته به الله تعالی د جنت لاره اسانوي د دې علم د لارې د حاصل د اختیارولو د وجې نه. او د طالب علم د فضیلت په باره کې دا راغلی دي چې ملائکه د هغه د قدمونو لاندې خپلې وزرې هواروي. نو معلومه دا شوله چې که څوک په قرآن کې غور او فکر کوي د هغه دپاره هم فضیلت الله تعالی د خپل نبی په ژبه باندې بیان کړی دی. هغه طالبان دي که هغه علما دي که هغوی غور او فکر کوي، د غور او فکر ثواب بیل دی او د الفاظو د تلاوت ثواب بیل دی. او که څوک غور او فکر نه کوي نو هغه کولی شي چې بغیر د غور او فکر نه د الفاظو په ذریعه باندې په تلاوت باندې دا ثواب حاصل کړي او زیاتې نیکیانې حاصل کړي. نو معنا او مفهوم د حدیث دا شو چې کوم سړی غور او فکر کولی شي، یعنی تفسیر لوستی، ترجمه لوستی ده، هغه د هم قرآن ولولي، په غور او فکر د پکې وکړي، نو هغه ته الله تعالی بیل ثواب ورکړي، هغه د 3 ورځې زیات وخت کې ختم کړي، 3 ورځې کم از کم ختم کړي. اما که څوک غور او فکر نشي کولی نو هغه د خالی الفاظ خو دې وکړي چې هغه په 1 ورځ کې ختموي، که په 2 رکعاتو کې ختموي او که په مثال د دنه زیات وخت کې ختموي، هغه د الفاظو په تلاوت باندې ثواب حاصل کړي. یو سړی په ترجمه او په تفسیر پوهیږي اما یو خاص موقع کې یو خاص وخت کې غواړي چې بغیر د غور او فکر نه صرف د قرآن د الفاظو په تلاوت باندې زیات نه زیاتې نیکي یعنی حاصلې کړي. لکه علما او فقها دي هغوی هم دا اختیار لري. مثال د روژې میاشت ده، د روژې په میاشت کې نه غواړي چې غور او فکر پکې وکړي، هغه پوره کال د غور او فکر لپاره خاص کړی دی، ټول عمر د غور او فکر لپاره خاص کړی دی او په قرآن کې پوره کال غور او فکر کوي. اما د روژې په میاشت کې، د حج په موقع کې، د عمرې په موقع کې نه غواړي چې په قرآن کې غور او فکر وکړي. خاصه موقع ده، خاص مکان دی، یو د برکت ځای دی، یو د برکت میاشت ده، غواړي د الفاظو په ذریعه زیات نه زیات ثواب حاصل کړي. نو که غور او فکر پکې نه کوي، که په 2 رکعاتو کې قرآن ختموي یا په کم وخت یا په زیات وخت کې ختموي، نو د الفاظو د تلاوت د وجې نه هغه ته د ثواب حاصلېږي. بل جواب علما کرامو دا ورکړی دی چې د خیر القرون د زمانې یا د کوم بزرګانو په باره کې چې راځي چې په 2 رکعاتو کې یا په 1 رکعت کې قرآن ختم کړی دی، د هغې زمانې د خلکو په وختونو کې برکت او دا د حدیث نه ثابته خبره ده چې د قیامت د نشانیانو نه یوه نشاني دا هم ده چې د زمانې نه به برکت ختمیږي. لکه څنګه چې د حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه نه په ترمذي شریف کې حدیث روایت شوی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي فتكون السنه كالشهر والشهر كالجمعه وتكون الجمعه كاليوم ويكون اليوم كالساعه وتكون الساعه كالظلمه بالنار. یعنی چې کال به د میاشتې په شان وي، میاشت به د جمعې په شان وي، او جمعه به د ورځې په شان وي، او ورځ به د ساعت په شان وي، او ساعت به وی لکه د اور د یو بسر کې په شانتي وي. لکه څنګه چې اور لرګی اور اخلي او کله یو اواز وکړي هغه نه داسې بسر کې والوځي اور په هوا کې داسې خواره شي او زر ګل شي، نو ساعت به داسې ښکاري انسان ته. نو د هماغه زمان د زموږ په زمانه کې د خلکو په وخت کې برکت نشته دی او همدغسې حالت راغلی دی.
اما د هغې زمانې د خلکو په عمرونو کې او د هغې په ژوند کې برکت و. هغې په لږ وخت کې به ډېر کارونه کول. همداشان ممکنه ده چې سوال دا پیدا شي چې تاسو خو په کوم روایت چې ذکر کړي دي په هغه کې خو د ابن الکاتب او د بعضې نورو خلکو باره کې داسې روایت هم راغلي چې هغې به په یوه شپه کې 4 قرآن ختمول، د ورځې به یې 4 قرآن ختمول، دومره په وخت کې برکت. نو د هغې یو جواب علماو دا هم ورکړی دی چې ګورئ الله تعالی په دې خبره باندې قادر دی چې د خپلو نیکو متقي بندګانو لپاره وخت ودروي، وخت قید کی. لکه څنګه چې په سورت کهف کې راځي چې الله تعالی د اصحاب کهف لپاره وخت ودرو. عامه زمانه کې وخت جاری و، اما کرامتا د اصحاب کهف لپاره 309 کاله یا 300 کاله وخت ودرول شو. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. د دې آیت نه څه ثابتېږي چې 300 کاله سره الله تعالی اصحاب کهف لپاره وخت ودرو، په دوی باندې وخت ولاړو او د هغې زمانې د خلکو لپاره وخت روانو په خپل عادي حالت باندې. دوی له خوبه پاسېږي فکر کوي چې موږ یو ورځ یا کم یا زیات موږ ودو وپاسېدلو. نو همداشان چې دی الله تعالی خپل د پیغمبرانو لپاره وخت ودرولی دی. د حضرت عزیر علیه السلام په باره کې راځي او کالذي مر على قرية فاماته 100 عام. نو که الله تعالی د نورو پیغمبرانو په امتونو کې د هغې نیکو بندګانو لپاره وخت ودروي، نو آیا د خپل محبوب او د خپل نازولی پیغمبر د حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت نیکو بندګانو لپاره، نیکو متقیانو خلکو لپاره به وخت نه ودروي؟ نو الله تعالی خپل نیکو بندګانو لپاره کله کله وخت ودروي. وخت زمونږ لپاره عادي چلیږي، خو د خدای د بندګانو، نیکو بندګانو لپاره، متقیانو بندګانو لپاره د قرآن د آیت نه دا خبره ثابته ده چې وخت ورته ودرول کېږي. ممکنه ده چې دا کومو خلکو کرامت په طور باندې الله تعالی د هغې په وخت کې دومره برکت چې هغې لپاره دا وخت ودروي او هغې پکې په لږ وخت کې زمونږ دپاره به هغه وخت لږ ښکاري، خو الله تعالی هغې دپاره وخت ودرول دی او هغه دپاره ډېر ښکاري او هغې پکې زیات نه زیات تلاوت کوي. دا د تعجب خبره نه ده، د قرآن د آیت نه ثابته ده. تر اوسه چې ما تاسو کوم دلایل درکړي دا مې د قرآن او د حدیث نه درکړي دي. تذکره غوثیه نه او د کمبل کتاب نه تاسو مثلا ویلې ده، بلکې د قرآن او د حدیث نه مې تاسو دلایل پیش کړي. نو د قرآن د آیتونو او د احادیثو په رڼا کې دا خبره نه د عقل نه خلاف ده، نه د نقل نه خلاف ده. همداشان که عقلي دلیل ته وګورو د عقل د نظر نه دا خبره خلاف د عقل او منطق نه ده. ګورئ داسې حافظان شته چې په 14 دقیقو کې یوه سپاره وایي. خو زه په دې خبره باندې به علما کرام لږ انتقاد او اعتراض وکړي چې ولا 14 دقیقې کې خو ماغه یعلمون تعلمون یعلمون تعلمون اورېدل کېږي، بل څه نه پوهېږي سړی پې. 14 دقیقې به ونه نسو په 20 دقیقو کې خو عام خلک، عادي خلک چې دی تقریبا یوه سپاره ډېر په اسانۍ سره ختموي. په 20 دقیقو کې چې یو کس یوه سپاره ختمه کړي نو په 1 ساعت کې 3 سپارې ختموي. نو چې په یو کس په 1 ساعت کې 3 سپارې ختموي، هغه په 10 ساعتونو کې 13 سپارې ختموي. یو ورځ 12 ساعته ده. 2 ساعته که موږ خپلو نورو ضرورتونو دپاره لکه ډوډۍ خوراک څښاک مونځ د هغې دپاره خاص کړو، 10 ساعتو کې یو قرآن ختمیږي، 20 ساعتو کې 2 قرآن ختمیږي، 4 ساعته 4 ساعته شپه ورځ ده، 4 ساعته د نور ضرورت لپاره وباسي. هغه خلک زموږ په شان دي نو چې زموږ په شان دي په انټرنیټ ته ناست دي او فیسبوکونه دي او ورور اصل جنجالونه دي او د ژوند، هغوی خپل ژوند د علم دپاره وقف کړي وو، هغوی ناست د علم دپاره وو، هغوی ته به دومره د علم په لذت کې به داسې مزغرق و او داسې به مصروف و چې په دې به خبرو چې موږ ډوډۍ خوړل د کنه د خوړلې. نو په د هغې ژوند موږ په خپل ځان نشو قیاس کولی، نه د دې زمانې په ضرورتونو باندې قیاس کولی شو. نو په دې خاطر باندې دا د عقل نه خلاف خبره هم نه ده. 4 ساعتو کې 4 ساعته د نور ضرورتونو لپاره او 20 ساعتو کې یو ځل شپه ورځ کې یو قرآن 2 قرآن په اسانۍ سره ختمیږي. نو چې 2 قرآن ختمیږي نو که یو کس په یو ورځ کې یو قرآن ختم کړي، دا کوم ځای کې د عقل نه خلاف خبره ده؟ د دې احادیثو او د قرآن د آیتونو په رڼا کې چې کومې خبرې ما تاسو وکړي او عقلي مثال مې تاسو درکړه، د ده نه دا ثابتېږي چې دا خلاف د عقل کار نه دی بلکې عین عقل دی. خو که موږ لږ خپل عقلونه په کار واچو، الله تعالی دې موږ ته په دین باندې د عمل کولو توفیق عطا کړي او د بې ځایه غلط فهمیانو نه د خدای پاک موږ هم وساتي او زموږ په ذریعه د نور خلک هم د داسې بې ځایه غلط فهمیانو نه وساتي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.